بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه انهریټنس سٹارټ کړو. په انهریټنس کې مونږه د انهریټنس ټایپ سٹارټ کړو. په انهریټنس ټایپ کې مونږ سمپل انهریټنس وکړو. بیا په تیر چې کوم کلاسونه و د دوا په هغه کې ملټیپل انهریټنس وکړل. په ملټیپل انهریټنس کې مونږ سره نورمالي یو سنگل کلاس د ملټیپل کلاس نه مونږ شي دا مونږ ډیرایو کو یا انهریټ کو. اوس د ملټیپل انهریټنس په وجه باندې مونږ سره څه کیږي یو پرابلم کریټ کیږي چې هغه پرابلم ته مونږ سي وخت مونږ ډایمنډ امبیګوټي یو. اوس ډایمنډ امبیګوټي نورمالي ډیفاین کیږي څنګه کله چې مونږ سره دوا ډیرایو کلاس دا شي دا د سیم کلاس نه شي انهریټ شي. ګوره دلته ډایګرامیټیکلی تاسو وکړو مو سره دا بی او سی کوم کلاس دي دا دوا چایلډ کلاس دي دا سیم کلاس د ا نه شوی ډیرایو شوی دی. مطلب دا چې په A کې او په B کې او په C کې موږ سره د A فیچرز څه شوي کاپی شوي دي. دا خو یو پیله چې څه د لپاره کنډیشن شي دویم کنډیشن یې ډایمنډ امبیګوټي چې ګرادرومیا چې راځي بیا دغه دوه چې کومې موږ سره چایلډ کلاسونه دي د دغه نه یو سنگل چایلډ ډیرایو شي. مطلب دا چې په یو سنگل او دلته موږ په ډایګرامیټیکل ریپرزنټیشن کې چې دا کوم دی دا ډی چې شولو دا د بی نام مطلب پراپرټي کاپی کړلو د سی نیم کاپی پراپرټي کاپی کړل. اوس په دغه پراپرټي کې هغه پراپرټي چې کومې موږ سره د ا ولې دا بی سره مو د سی سره مو اوس چې دلته کاپی شي نو دلته موږ سره نورمالي چې وشولو سیم پراپرټي د ا ولا د بی سایډ نام کاپی شول د سی سایډ نام کاپی شول نو موږ سره نورمالي د په عام ژبه کې موږ څه ویلې شو چې په د بی کې او په سی کې د ا کاپی پراته ده. دا څه ده کنه انهریټنس کې څه وي د دغه کلاس کمپلیټ کاپی موږ سره دا چیرته راشي دا په چایلډ کلاس کې وي. وردا موږ سره دا یو پیرنټ کلاس دی دغه کاپی موږ سره دلته راشي په دغه کې راغلو په دغه کې راغلو دا څه ده کنه په انهریټنس باندې څه کیږي د پیرنټ کاپی چایلډ ته لاړ شي. بیا موږ سره چې دا کوم دلته دا چایلډ دی دا بی او سی دا د ډی لپاره پیرنټ دی چې پیرنټ دی نو دلته به موږ سره په د کوم د ډی آبجیکټ دی په د ډی آبجیکټ کې به د بی ولا کاپی مراشي او د سی ولا کاپی به مراشي. نو کوم وکسو ا دلته از ا کاپی دا ا کوم دی دا یو کاپی په دغه ځای کې کوم په دغه سی کې وکسو په دغه سی کې موږ سره ا چې دا یو کاپی ده او دلته چې راسي نو دلته به شي دا ا کوم دی دا به دوا پیری کاپی شي دا ا ولا کوم فیچرز دي دا به موږ سره 2 ټایم کاپی شي چې 2 ټایم کاپی شول د 2 ټایم په کاپی کېدو په وجه باندې موږ سره چې کله دا ممبرز کوم وي د ا کلاس ولا دا کال کیږي نو په دغه ټیم کې موږ سره څه جوړ شي کمپایلر د کنفیوژن کریټ شي. هغه کنفیوژن ته موږ سی وخت موږ ډایمنډ امبیګوټي د دغه شیپ په وجه اصل کې د دغه کوم دا شیپ ته د موږ سره د ډایمنډ په شیپ کې دی ځکه دغه سی دغه ډایمنډ امبیګوټي ای. اوس د ډوپلیکیټ کاپی چې کوم د بیس کلاس ا ولري دا موږ سره ډی کې د دواړه مطلب راشي د بی نام راشي د سی نام راشي. اوس دا خو ټیک شو چې د ملټیپل انهریټنس په وجه باندې دلته موږ سره څه راغلو دا پرابلم راغلو کوم یو پرابلم راغلو د ډایمنډ امبیګوټي ولا. اوس دا ډایمنډ امبیګوټي پرابلم موږ سره په دوه طریقو باندې ریزولف کیږي. دا اوس تاسو لاندې وخاوم چې څنګه ریزولف کیږي په دوه میتھډ باندې ریزولف کیږي. یو موږ سره یو میتھډ دی چې موږ شی ولیکو موږ ولیکو چې آبجیکټ ډاټ هغه کلاس نامه چې کوم کلاس دی کلاس نامه سکوپ ریزولوشن دلته موږ سره سکوپ ریزولوشن نه بعد هغه فنکشن ولیکو. په دا طریقه باندې به موږ سره څه کیږي مطلب دا چې دلته د بی نه کوم راغلی دی آبجیکټ ډاټ بی او بیا دغه نه بعد به موږ سره څه شي دغه فنکشن نامه فور ایگزامپل هغه فنکشن موږ سره څه موږ سره شو دی. بیا یو طریقه دا خو دا چې کومه طریقه ده دا د ډیره ریکمندډ طریقه نه ده. اوس مساله چې دا کوم فیچرز دی موږ سره په بی کې چې کاپی کیږي په دغه کې کامن فیچر چې کوم د ا ولري چې بره په بی کې مشته او په سی کې مشته زه به کاپی کېدل وکم فور ایگزامپل اوس ګوره دلته به راشو دلته به زه راشم دا یو کلاس دی او دلته دا یو فیچرز دی. اوس په دغه بی کې چې موږ سره کوم خپل فیچرز دی مطلب دلته خو چې موږ سره یو انډیویډوال کلاس دی په دغه کې به هم څه فیچرز وي. زه چې وغواړم چې ملټیپل انهریټنس وکم نو په ملټیپل انهریټنس کې مو څه مطلب دی مطلب دی چې د بی خپل چې کوم فیچرز دی
دا ورسره ایډ شي د څه شي سره د A والي سره یا په عام ژبه کې زه ویلی شم چې B موږ سره ایکسټینډ کوي د A کلاس فیچر اوس دلته موږ سره C ایکسټینډ کوي د A کلاس فیچر D چې دی D ایکسټینډ کوي د B کلاس فیچر او د C کلاس فیچر نو دلته که موږ وکړو په B او په C کې کامن فیچرز دي چې د A والا دی نو دویمه طریقه یې موږ سره د دغه چې کوم دا ایشو ده د دغه ایشو د ریزالو کېدو دپاره څه شی ده دویمه طریقه یې موږ سره ورچوال انهیریټنس او دا ټوله نه ریکمنډډ طریقه ده ورچوال پبلک انهیریټنس اوس دا دواړه څرنګه کیږي دا په پروګرامینګ اگزامپل زه تاسو ته وښوم خو لږ مخکې ورته دلته په ډایګرامیټیکل په دوزه کې شروع کوم چې تاسو ته شاید کلیر شي ګورئ ما سره یو کلاس دی زه به دا هایلایټر آن کړم چې لږ تاسو ته پته لګي دلته ما سره یو کلاس دی A په د A کې ما سره په سمپلیفای فارم کې تاسو کم بیا چې کله ته په پروګرام هلته کم هلته به لږ په ډیټیل سره وي خو دلته ما د سپیس د کمېدو دپاره څه شی کړی چې په یوه سلایډ راشي دغه دپاره ما په دا لاندې چې کوم انهیریټډ کلاس دی په دغه کې ما څه شی نه یې لیکلی ګوره دلته موږ سره څه شی دی موږ په د A کلاس کې یو ممبر فنکشن واخیستو سیمبل دغه کې خو څه نشته په دغه پورې موږ دا یو کلاس دی چې په دغه کې څه فنکشن دی شو فنکشن دی او دا به دا میسیج ورکوي چې کلاس A فنکشن مطلب دغه کې any فنکشن ته ډیفاین کولی شي موږ پکې صرف څه وکړو پرنټ میسیج هم پکې پرنټ کړلو دلته ما څه وکړو انهیریټنس وکړلو انهیریټنس ما څه وکړو دا A کلاس چې دی دا زه ایکسټینډ کوم په B سره یا دا A کلاس زه کاپي کوم B ته نو موږ سره دلته څه وشولو انهیریټنس وشو که نه ښه دلته انهیریټنس کې نه ما په B کلاس کې څه شی ممبر نه دی اچالی دا مثلا نه دی اچالی د سپیس د وجې نه مې نه دی اچالی نور څه شی که نه ویم دا A والا فنکشن خو پکې کاپي شولو بیا موږ څه شی وکړو دلته موږ C کلاس ګوره دلته بیرته ډایګرامیټیکلي دغه کې شو کړم چې دا موږ څه شی کوو اصل کې موږ سره یو کلاس دی هغه کلاس څه A دی دغه نه مو B کاپي کړلو دغه نه مو C کاپي کړلو او د دغه B او دغه C نه مو څه شی وکړلو مو D کاپي کړلو اوس په دغه A کې مو هیڅ شی هم نه اچالی خو یو فنکشن ما اچالی هغه کوم یو فنکشن دی شو فنکشن دی دا شو فنکشن دلته هم کاپي شولو دا شو فنکشن دلته هم کاپي شو اوس یې دغه ځای نن کاپي کېږي دغه ځای نن کاپي کېږي کله هم چې د دوو ځایونه سیم فنکشن کاپي شي اټ مین چې په ډي کې به موږ سره څه شی وي دوې کاپیانې به د څه شي وي د دغه شو فنکشن والا په A کې خو صرف د یو فنکشن دی که نه مطلب دا ممبر پکې موږ سره څه شی دی یو دی اوس چې زه آبجیکټ جوړ کړم د دغه ډي کلاس والا نو زه به څه شی کړم په دغه آبجیکټ سره چې دا شو فنکشن کار کړم نو دا به ماله په دغه باندې څه شی راکوي دا به ماله ایرر راکوي دا ایرر د څه شي د وجې نه راکوي دا د امبیګوټي د وجې نه راکوي دلته موږ په دغه کې دا اگزامپل کړی دی زه به راشم دا به زه تاسو ته په دغه ایډیټر کې پروګرامینګ پوینټ اف ویو سره وښم فار ایگزامپل دلته ما راغلو یا به زه د اول بیرته پونده په د جنرل اگزامپل باندې وښوم فار ایگزامپل ما څه شی وکړلو ما یو کلاس واخیستو A په دغه کې مې یو پبلک ممبر واخیستو شو فنکشن دا ما سره څه شی شولو دا یو میسیج ما پکې پرنټ کړلو دغه ځای پورې ما سره څه شو کلاس ختم شولو ګوره دا موږ سره د کلاس باډي شوله موږ یو نوی کلاس B دا هم څه شی کړلو انهیریټ هم کړلو د څه شي نه د A نه بیا هم څه شی وکړلو C کلاس هم انهیریټ کړلو د A نه بیا هم څه شی وکړو D کلاس هم انهیریټ کړلو د دغه B او د C دواړو نه نو دا موږ سره څه شی شولو ملټیپل انهیریټنس شولو که نه ګوره دا D د ملټیپل کلاسونه انهیریټ شولو نو اوس دا ملټیپل انهیریټنس زه خو به آبجیکټ د D جوړم د آبجیکټ مې د D جوړ کړلو دا فنکشن چې زه وغواړم چې زه کال کم په دا طریقه ګوره دلته درته وښوم هم دا ما څه شی کړلو دا لاندې به کمنټس کم زه وغواړم چې زه دا کال کم دا به ماله په دا باندې څه شی راکوي دا به ماله په کار دی چې ایرر پر راکړي کمپایل مې کړلو ګوره لاندې تاسو وکړسو دا نشي لینک کالی چې دا اصل کې دا فنکشن لینک یې نه بعد کال کی لاندې تاسو کتای شو کمپایلیشن کې څه شی ورکوي کنفیوز شولو دا اصل کې موږ سره لوپ جوړ شولو دا لوپ اوس نه ختمیږي نو دا لوپ نه ختمېدو اوس زه وغواړم چې زه څه شی وکړم زه به دلته دا کوم کوډ دی په دغه کوډ کې به بیرته به دا کمنټس ختم کړم دا به کمنټ کړلو واپس مې څه کړو زه د امبیګوټي ختمام خو په دوې طریقو مې ورته وښله چې د امبیګوټي ختمیږي یو دا چې دا آبجیکټ هغه فنکشن شو ولا کال که چې کوم د B کلاس نه کاپي شوی دی ګوره ما ولیکلو چې آبجیکټ په دغه کې د B کلاس فنکشن هم شته د C کلاس فنکشن هم شته ته شو فنکشن هغه کال که چې کوم د B نه راغلی دا به زه ریکمپایل کړم ریکمپایل مې کړلو هغه سټاپ شولو چې کوم لاندې و
اوس په دغه کمپایلیشن باندې موږ ایگزیکیوټیبل کوډ راکړي هغه ایگزیکیوټیبل کوډ به زه څه وکړم هغه به زه رن کړم دا ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو ایگزیکیوټیبل کوډ نه بعد به زه څه وکړم را بشم دا به زه کلیک ور پرېښو نه اوس خو ته Ambiguity ووته سره یو ماوس ما سره څه شی وشولو Ambiguity موږ په څه شي باندې ختمه کړله دلته په سکوپ ریزولوشن اپریټر په دغه لګېدو سره دلته اصل کې ما دوه پیرې کل کړی که نه یوه پیره مې د سی والا کل کړی دی خو بیا مې د بي والا کل کړی مطلب په سی کې هم د A کاپي شته په بي کې هم د A کاپي شته او هغه کاپي څه شی ده د شو فنکشن ده ګوره دا بیا وکسې چې دلته ما رن کړلو دا یې د څه شي دپاره دا هغه کلاس A فنکشن دی چې کوم د بي له راغلی دی دا لاندې چې دا موږ سره هغه کلاس فنکشن دی چې کوم یې موږ سره د سی نه کاپي شوی دی نو دا قسمه نارملی که ته وغواړې چې ته د ملټیپل کاپیانې د سیم شي ولا مطلب په دوو کلاسو کې موږ سره دلته A کلاس نه چې کومې کاپي بي له راغلی وسي له دا سټاپ کې یو پرابلم موږ دا که وغواړو چې د دواړه کاپیانې د D آبجکټ ته کاپي شي موږ یې په نارمل طریقې سره وکړو نو دا به موږ کله هم چک کوو نو دا به موږ په څه شي سره په دې طریقې سره کال کوو که زه یم چې ما سره په دا طریقه باندې کال شي نو دغې طریقې د کال کېدو دپاره به زه یو نوې طریقې سره دا دا پرابلم ریزالو کم آیا ته په نیکسټ پروګرام کې وخم دا به زه دا سټاپ کم او نیکسټ چونکې ویډیو بیا زیاتېږي